السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه ملګرو لا پرالم سډیر زیا ضروری اخم پیغام دی د دیر سو ملمانه راغلی دی مشران راغلی دی په سوشل میډیا باندې چې کومه معامله شروع ده د سید ولی شاه ورور په باره کې زما په باره کې کم دا خلک چې بکواس کوي کم یوټیوبران چې لګیا دي د لسټو ډالرو د پاره د خپل ویوز د پاره داسې تبنه نه لګي چې د دوو ورونو په منځ کې ملان جره ولی هر قسمه داسې سیزونه ولګي چې دشمنیا ته خبره واري د سید ولی شاه والد صاحب را سره ناستې اغم دی او ورور هم دی هغه دی ناستې ټول ناستې د دوی سره یو څو خبرې کوو. کاکا خو راته ډېر خار دی، ګرمې ګرمې یو سوره وخېچولې. اورې کاکا څنګه؟ بالکل جو خیم برابر ہے. کم ډېر خلک چې زمونږ په مینس کې قسم نه چې خفګان راولي لانجه راولي د دې خلکو د مخې ده ته ما به نه سید ولی شاه ته کنځل کړي، نه به مې خور یاده کړي، نه به مې مور یاده کړي. سید ولی شاه ته په دې کې ګناه نشته. دا خلک په یوټیوب باندې داسې تبنیلو لګي اکم تصویر سید ولی شاه زیشان نه داسې داسې وکړو یا زیشان سید ولی شاه داسې قسمه خبرې ولګي، نو هغه چې سړی وګوري سړی له په غوسم ورځي، سړی بدې رد موی کنځلم کوي هر څه کوي. نو زه نن خدا دې ښکاره ویم په لای په میم یو خو دې ملامته په دې کړم ملامته چې دومره مشرې او د هغه دیر نه په ما به زه راغلی، نو دا زما مرګ دې په کار دی. زه درغلی وم خو دا مې درسره وعده وکړه، دا مې قسم دی چې په دې هفته نیمه کې لس ورځو کې بیا انشاءالله ستا ځای ته هم درځم، هلته به کښېنم او زه به درنه بخښنه غواړم که زما نه داسې څخطا شوې، ستا پې دې لزاري شوې، سپین ډکې دې سپین ګیرې کو دوه درې سپېړې خو دې ښه ګرم ګرم هم واړم او که نور مې لیب دې له راغلم چې د خلکو د مخې مې ووښه هېڅ پروا نه لري انشاءالله. زه په سلطان خیل بند خیل کې په پیر بللی کېږم، اورا به شوي بنې ژوی خپل دا عجیبه دي. ما ته ستا د سید ولی شاه په سر پیغور شوی دی، ستاسو ملګرو کړی دی چې مطلب دا دی دا خو دواړه وروڼه څلور کاله مخکې بالکل. نو ما ورته وویل چې زما زوی هم و چې دا خو ما ما به د زیشان زما ورور انشاءالله. تاسو زما په څه پړه کې راغلي دي او څه دلی او زړه زما خفه شو، نو هغه بچیا زه په دې وجه دلته رالم چې یار ترحم مې د خدای نه کوله. او دا خلک دوه ورونه هم تباه کوي، دوه ورونه تا ما ته قرآنونه قسمونه انشاءالله زیشان زما په ایمان کې به فرق چې ستا د سید ولی شاه ما ته فرق سید ولی شاه وایي چې زما خو انشاءالله د ما ته خلکو ستاسو ملګرو پېژنو کوي دا دواړه ورونه دا وي دواړه ورونه بالکل زما اوس هم ورور دی زما ته سپین ګیرې زما والد نشته زما لکه د پلار غوندې دلته چې راغلې دا زما لپاره مرګ چې په دې سپینه ږیره ما ته سره دا هغه دیر نه راوکړولې قسم نه ډېر زیات ده ته ملامت یم. بل داسې خلک شته ګوره شیطانان دي منافقت کوي سید ولی شاه سره چې سید ولی شاه سوشل میډیا ته راغلی لومبی کانټیکټ ما هغه سره کړی دی لومبی زما له طرفه هغه سره دوا سلام شوي د هغه له طرفه نه دي شوي خلک ما پسې ګرځي ما هغه ته کړی دی چې دا کوم کار کوي دا په کوم طریقه روانې د پاکستان دی پاکې د آرمي کې دی ادارو کې نو مې ډېر مې خوښې په دې زما دومره خوښ ما ته دومره ګرانه ما ورته د څلورو کالو مخکې ورولي ده خو دې کې منافق راغله منافقت خلک راغله قسمه قسم الزامونه لګو چې شان د د کور ته سور راغستې زه د قسم کوم چې لا اله الا الله محمد رسول الله و زه دې ته درغلې یا ما ته ستا کور معلوم یا ما چاته ویلي چې د سید ولی شاه د کور ورځې مونږ به تاسو کو چې مونږ د سید ما یا بل چاته ویلي چې د سید ولی شاه د کور ویډیو ما ته ورولې بیا به زه مسلمان نه په دې مې د قسم قران کو او دلته چې راغلي زما خوانه رالی دا زما مرګ د پسمینه ګیره ما پس رالی زه ته بخښنه غواړم کو زما د وجه ستا زلازار شوی ستا په کور کې سم مشکلات راغلي چې د دشا ته ګوره دا اوس دا ټول خلک ګوري دنیا کې سات نه ستي ګوري به د دنیا ته ښکاری څوک دی چې ما ست دولشا ته خور مور یاد کړي یا ما کنزل کړي ما وای سونه شي کړي خپل مم شي کړي دا غاغ مم شي کړي ما ورور دا کار دی غلط دی ما کا و سم شم دا خلک دې کډه منافق شته چې راشي هغه په لایق کال لوالي او هغه ته دا دغه ور کوي چې یاره شاب باز دغه سي تکړه شه زنده باد منم دی هغه هغه جذبات را چوت کی انسان خو جذباتي دی هغه دومره جذباتي دی چې هغه د خپل کنټرول نه واري دلته موږ د شو ګوري چې څوک بد را دی وي سپکې سپوري وي نو موږ هم جذباتي شو موږ هم لګیو ګنا چا ته کړي کی پکې څوک دغه سپینګيري پکې کړي دي اوم زما ګنا ده اوم د سد ولی شاه ګنا ده ته سپینګيري بي ګنا یې اوس پناغه ته زما او دغه په وجه باندې دومره وکړی دی دومره پازاب شو دومره د زړه خپه شو په کور کې به بی بی خپه ټول به خپه د چا د وجې زمنګ د وجې او دغه یوټیوبرانو د وجې دغه خلکو د وجې نن دا سپینګیر دومره وکړی دی په مینس کې سم دی د
د یو سورو پو لپاره خدایم تبو برباد کړ، د یو سور ډالر د یوټیوب د ویوز لپاره. زما خو خپل یوټیوب هم نشته چې زه پېځان ویوز والم یا پرې ډالر والم، د خپلو کارونو نه وزګاری وو. خو تاسو د سطو رپو لپاره داسې خبرې بره ولیکې، داسې تبنې نه ولګوئ چې د دوو خلکو په منځ کې دښمني جوړ کړي. نه مې د سید ګلی شاه سره څه دښمني شته. هغه مخې ویلې چې وژنم بلې، ما به ورته خندل، مې زما ورور مړ مې که خون مې در بکړلی دی، او تا ته م ویم ته مې مشر یې، زما د وجې ته په عذاب شوې دا سپینه ګیري ده، زه درنه بخښنه غواړم که زما د وجې ستا دا زړه ازار شوي چې سم زما د وجې شوي، زه ستا نه بخښنه غواړم. ته دلته راغلې او د دې په بدل کښې به زه لس پېرې ستا ځای ته درځم پورې، ته ما په سپینه ږیره او زه ځوان یم، زه چې لس پېرې درشم هم ستا دا یو پېره راتګ زه نه شم پوره کولی. انشاءالله زما سید ګلی شاه زوی څلور کاله مخکې ستاسو ورور ولي تېره شوې ده، اوس هم زما ورور دی، هم وایي اوس دې هم ورور دی. انشاءالله ستا مور ده، هغه مور ده، زما خور ده. ته وایې زما پلار نشته، بالکل تا هغه زما بچی چې داسې ونه ویل چې پلار مې نشته. ومې وایه دوه ګوزاره مې وایه ته نه غیم نو یو ملک صاحب ختم شي دا علي صاحب وو چې به رضو د ګیر ډېر درانه خلک دی، ډېر شران، ډېر پښتانه. دوه ګوزاره به مې وایه دوه ګوزاره به مې وایه علي صاحب له ان شاء الله که خیر بل دا ټول مرګري مشران روان دي، که خیر دي ټول بزو دا چې سه ګجري ته بل ان شاء الله او چې ته به کې شي مشر دی، خلکو ته پیغام ورکړه چې دی بدو نه نه خلا مشر د زیشان او د سید ولی شاه روري دا دا دې بالکل دا سره زمونږ هم مشر دی، د زیشان او د سید ولی شاه مشر ټول دې خپ پیغام او بالکل خپ پیغام د دې سید طرفه دار چې د دې په مس کې به یې غلطي ګوته موخه دا اوس مرونه دی، بیا به مرونه او نور چې کوم دی هنکارانو له پکار دي چې دې صلح وکړي او غلط منځ نه مرځي، بالکل دې کې صلح پکار دي چې دا خلک راوړي تر دننه پورې، دننه پورې چې کوم دی دې په سر کې یو څه شو ایر تیر باقي نن دا نمش راغلي او ان شاء الله دا ټول جرګه به ان شاء الله او سي ګلی شاه کما اوري مهرباني وکړه دا دا چې دې سي پرې دا دې سي او دا چې ستا ووري دا چې دا سي ګلی شاه وانه څه راغلي دا کوم ځای نه دا تعال راغلي قسم به دا به خبر ته شي زه به مسلمان نه د دې پر مال ټونه لګولي وخا او تاسو سره ناګاړي چې زړه نه لګي ما سره ګاړي زړه نه شي زه کوم سي ګلی شاه دا پیغام ورکو چې ځان دا غرور دی ان شاء الله او جدي کې سم سلام مو تر میزه ختم شو دا نن نه روس ته ډور رونه دي ها او چا چې په کې ډېره ګرمي کول هغې دې ډېر یخ کښېني هغې ته زما دا پیغام دې دې یخ کښېني ځکه چې دیر به مونږ ډېر فخر کېږي د دیر خلک پښتانه خلک دی ما ورسره په ریاض کښې څلور کاله خوړلې ده یو ځای په انډیوالۍ په یو ترستخان ډېر پښتانه خلک دی په مونږ فخر کوي چې راځي مونږ به مېلمستیا کړو او په چا اور بلېده په هغې دې بلېږي زیشان او سید ولی شاه اوس هم وروڼه دي بیا مشر او مشر به وي انشاءالله او په مونږ باندې یو جهان ګران دی جي انشاءالله زه د خپل دین خاص کر سلطان خیل پیند خیل اخون خیل قوم ته داسې یو پیغام په دې کې ورکوم چې انشاءالله زه د خپل سلطان خیل پیند خیل پیر یم او زما نه زارېږي نو زه خو ورانه نه خوښوم او نن دا شی خلکو زما پلار ووي که نه چې کله موبایل راغې نو دادا ووي چې یا خدای پاک اوس مال د ایمان مرګ راولې اوس شی بل شی بالکل ډېر خیر انشاءالله زه نیمه شپه زیشان او د سید ګلی شاه چې زه فرق وکړم چې دی ماته دا وایي نو انشاءالله زما په ایمان کښې به فرق او چې څوک د دوی دواړو په منځ کښې اختلافات او سره ولي نو د زیشان هم دښمن دی او زما هم یا الله پاک ټول مسلمانان مړه وبخښي یا الله پاک د نبی علیه السلام امتیان چې څونه درغلي دي ټول وبخښي یا الله جنګدي چې مونږ په دنیا کښې څونه د نبی علیه السلام امتیان یو الله الله ته په روغه راضي کېږي الله زما د دواړو بچو په منځ کښې خدایه د فیسبوک پولیتوب جوړ شوی او الله پاک میندې خویندې او یا الله یا الله یا هغه خلکو ته هدایت وکړي او که هدایت نه وي خدایه ته یې تباه او برباد کړي یا الله د نبی علیه السلام امتیان خدایه ټول په خیر کښې وساتي یا خپله خدایه سمندر پار ټول مسافر سره زما د بچو په خیر کښې وساتي یا الله د مسلمانانو زمونږ د ټولو د لاسو خون هغه کار وکړي الله تاله تک دی چې الله ته رضایي یا الله کفارو ته هدایت ورکولو والا ذات دی خدایه پاکه هغو ته م هدایت نصیب کړه چې جنت فردوس ته لاړ شي یا الله پاکه په وخت زنکدن کې زمونږ د دې ناستې مجموع د ټولو مسلمانانو دا کلمه په ژبه راولي چې لا
حاجی صاحب په پاسی نه سګب خونه دی حاجی صاحب چې دلته شپه و نکړه بلانجا به بیا د سره یې ګوره دا د طبیب دا ټول مېلمانه ناستې ګوره نه بس بیا به د سره منګم ټسې به نه حاجی صاحب ملک صاحب امرالے مشور امرالے انتر گل لالا رالے ډیر مشران رالے ټول لالے وکیل صاحب د کیمرے نه شاه کړه دادا سید ولی شاه بل روړ دی دا ټول لالے راغلی دی وګوره دا دا سید ولی شاه وګوره ښه دواړه ملکانان دومره خدمت کوي ښه حاجی صاحب ته وګوره ښه دا بس ښه سړی دی الله دې ښه د پادشاه دې وسکور شاه ته یم چې وروره زموږ دین په دنیا ورورې نه مې درته مخکې څه ویلي نه به درته بیا ویم زموږ ورورې زموږ د زړه سرې حاجی صاحب ته بس ویډیو کال شو ډېره مننه الله هم خاص ساته الله باد ساته ژوندی اوسئ مننه والسلام.